بسم الله الرحمن الرحیم. سلامونه عزت مند لیدونکو، زه صفات الله میدیم او تاسو له ژوندون تلویزیون څخه د جوړ لیدنې پروګرام لیدونکو استه. تازه محلي سرچینو راپور ورکړی دی چې په ځاځي اریوب کې د پاکستاني ځواکونو سره نښته سوې ده، او دغه نښتې تر 24 ساعته زیات دوام کړی ده، او ډنډ پټان ولسوالۍ ته هم غځېدلې ده. خو تر دې دمه اسلامي امارات څه نه دي ویلي، ولې مخکې تر دې د دفاع وزارت مرستیال په خوست ولایت کې یو ناستې ته وویل چې که موږ د پاکستاني ځواکونو د لویو بریدونو جواب نسو ورکولی، ولې د کرښې پر غاړه پرتې پوستو کې به یو پولیس هم ژوندی پرېنږدو. دا چې د کابل اسلام آباد کړکېچنې اړیکې د څه ښکارندویي کوي، په اوس وختونو کې ولې دغه اړیکې دومره ترنګلی سي، څنګه کیدلی سي دغه اړیکې ورغیږي. د نن شپې بحث مې دې موضوع ته ځانګړی کړی ده. پر نن شپې بحث راسره قدرمند میلمانه هم شتون لري. د سیاسي او نظامي چارو کارپوه ښاغلی اختر محمد راسخ زموږ سره د سکایپ له کړکې ملتیا کوي. همدارنګه د سیاسي چارو پوه ښاغلی هیواد ځاځی صاحب زموږ سره سټوډیو کې شتون لري. همدارنګه د نظامي چارو پوه ښاغلی ډګروال کامران امان زموږ سره په سټوډیو کې شتون لري. درې واړه میلمنو ته په بحث کې ډېر ښه راغلاست. مې عزتمند میلمنو اجازه راکړئ زه بحث له امان صاحب سره پیل کړم. امان صاحب، لومړی جګړه په ډنډ پټان کې د پاکستاني ځواکونو سره، اوس په بخښنې سره ځاځي اریوب کې اوس ډنډ پټان ته غځېدلې ده، او که څه هم ډزبندي سوې ده، ولې فکر کوئ ولې وخت نا وخت د دواړو د اسلامي امارات او د پاکستاني ځواکونو ترمنځ جګړه؟ بسم الله الرحمن الرحیم. سلامونه نیکی هیلې امید صاحب تاسو ته، ځاځي صاحب ته، راسخ صاحب ته، د تلویزیون اورېدونکو لیدونکو، تخنیکي همکارانو ته وړاندې کوم. د پاکستان وضعیت خو بهتره، ټول افغانانو ته بهتره معلوم ده چې په دې 15 یا 16 کالو کې افغانستان سره دغه کړکېچونو، خصوصا په آخرو تاریخونو کې 20 کاله اشغال کې، چې دوی مطلق د اشغال کې فعاله وو او مطلق همکاري د ناټو سره درلودله. له هر هیواد نه زیات همکاري د اشغال په مورد کې پاکستان هیواد کړی ده. دا باید چې افغان یادونه باسي او تاریخ به هم دا یادونه باسي. راغلو کله چې امارات اسلامي پس له فتح د افغانستان نه نیول د قدرت نه پس، هغوی فکر کو چې امارات اسلامي سره موږ به ډېرې ښې اړیکې ولرو، او کم شان تبلیغات کېدل، دوی فکر کو چې د همغه وسایلو په ذریعه به موږ مخته روان یو، او کوم شی چې خاصتې لرو به هغه افغانستان کې تطبیقوو، چې هغه 15 صوبه به وي، قانون اساسي به نه لري، به ملي بیرغ به نه لري، او بس یو صوبې غوندې به پراته وي، او په رسمیت به هم څوک نه پیژني، او دې حکومت به موږ اداره کوو، هم به خارجي سیاست، هم به داخلي مسایل کې موږ مطلق دخیل اوسو. کم قراردادونه اقتصادي چې نړیوال سره افغانستان له خاورې کېږي، او هم د پاکستان په مشوره کې او د پاکستان طریقه به کېږي. دا په دې معنا کله چې ملل متحد غوښتل چې خپل څانګې له افغانستانه وباسي 2 کاله مخکې، 2 کاله، 1.5 کال مخکې، پاکستان دا لوګیري کوله، ملل متحد چې تاسو موږ سره کومک کوئ، موږ به یا موږ له طریقه تاسو کومک کوئ د افغانستان خلک، لکه پخوا تاریخونه کې څه وو، د شوروي اتحاد د اشغال کې وو، یا د پس له اشغاله مخکنۍ جګړو کې، داخلي جګړو کې، دا ټول په دې شکل باندې وو. اوس راغللو اوسنی وضعیت د امارات اسلامي، کله چې امارات اسلامي قدرت ورسو، د خپل د حاکمیت، د خپل د ارزښتونو، ملي ارزښتونو او ملي ګټو ته ژمن دي. یو ځل پاکستانیانو 1380 درجه تغییر وکړو د افغانستان په هکله باندې، هلته کودتا هم وسوه، رژیم هم تغییر وکړه، د اته د افغانستان په خاطر سیاست تغییر وکړي، رژیمونه یې تغییر وکړه، او صدر په زندان ته لاړه. دا تنا معنا دا معنا د دې نه وه چې یو ګړۍ باندې پاکستان صدر زندان ته ځي، دا صورت چې د دوی په ټول تاریخ عمر کې فساد د مالی، اداري، اخلاقي او په پاکستان په هغه کې وو. راغلو اوسنی حالت ته، 4 ورځې مخکې، یو میاشت مخکې یو آیت د CIA راغی، پاکستان رهبریو سره ملاقاتونه وکړل په خاطر د قرارداد د بلوچستان د هوایي ډګرونو د بی پیلوټو یا د درون تیارو په خاطر باندې پر قرارداد پوره سو، هغه قرارداد له سره ولیکل سو. بیا یې خپله لودریسیز وغوښته، امریکا ته 2 ځلې سفر وکړ دې لنډ وخت کې،
اوس بیا راغلی دی شورای امنیت رهبری دی امریکا راغلی دی کین اصل چې یو قرارداد وکي د تروریزم په ضد خصوصا د پاکستان د شرقي سیمه کې څنګه افغانستان راځي او د سرحدي نقطو ته هم راغلل ګشت ګزار یې وکړ په بعضو نقطو مو ګرځېدل تر کوم ځای چې حد معلومیږي غواړي چې نیابتي ډلې امریکایان بیا دلته د کنټرول لاندې ونیسي او تربیه کړي د همدې حکومت لخوا نه څه نوم یې پیدایشي ښی ده غواړي چې یو ځل بیا په افغانستان کې ناامني او د افغانستان سرحدات تعدید او د افغانستان حکومت بیا کته راولي په تامین د امنیت د افغانستان د جغرافیه اوس مهال هم دغه نښې نښانې هم د امریکا د غربي هیوادونو په واسطه باندې ترسره کیږي هغه که نښتې دي د دروازو بندول دي له افغانستان سره یا پر افغان کډوالو فشار راوړل دي درسته ده دا تصادفي نه دي دا ټول په اشارو کیږي د بدبختانه بدبختانه د پاکستان د ایجاد نه تر نن زمانه بهرني سیاست دوی خپل په لاس کې نسته نه د ملکي حکومت په لاس کې ده هغه یو ملکی حکومت په دې جوړ کړی چې هم دغه 2.5 میلیونه انسانان ته په سرګ خاورې وشیندي او نور نړیوالو هیوادو ته هم په سرګ خاورې وشیندي اساسي قدرت د پاکستان د هیواد د نظامیانو په لاس کې ده چې هغه فوز ده د دوی او په څنګ دې کې استخباراتي شبکه ایس آی د پاکستان ده دغه دوه شبکې دي چې پاکستان اداره کوي راغلو جګړې ته د پرونی زه تاسو ته وایم چې د امریکایانو آیت لا د اوسه پورې په پاکستان کې موجود ده دغه جنګ قصدي وسو تر کوم ځای چې زه معلومات لرم دوی حمله کړې ده په افغانستان په پوستو باندې په ځاځي اریوب په منطقه کې ډزې کړې دي بیا دې د موږ د سرحدي ځواکونو مسؤلینو دوی ته راپورونه ورکړي چې تاسو په چا ډزه کوئ په موږ ډز څه وایي ده او ډز نه ده څه وایي خو دا یو نوی شکل یو نمایش وښوده د امریکایانو خپل باداران ته چې موږ د تهدید یاستو د افغانستان د سرحداتو نه حتی دا جګړه دوام وکړه ته تقریبا لکه تاسو یادونه وکړله یو شپه یو ورځ په ځاځي اریوب کې بیا په ډنډي پټان کې او تلفات هم خپله د پاکستان په زیات لیدلې نسبت د موږ نه ډېره زیاته مننه کوم ځای صاحب خیر الله پروګرام ته لومړی په اوسنۍ مډرنه نړۍ کې چې ډېری وخت هر هغه حکومتونه اړیکې رابط ټول په سیاستونو باندې ولاړ دي فکر کوئ ولې د پاکستان افغانستان ترمنځ په سرحد کې یا په فرضي کرښه باندې جګړه بسم الله الرحمن الرحیم سلامونه تاسو ته کامران صاحب ته راسیخ صاحب ته او د ژوندون نړیوال ټلویزیون ټولو قدرمنو لیدونکو ته اول خو د پاکستان دغه سپینسترګانه او غیر انساني او غیر اسلامی کړنه په کلکو ټکو غندو چې د افغانستان د مکانی بشپړتیا دوی نقص کړی ده په افغانستان مستقیم نظامی برید کړی ده او دا په کلکو ټکو غندو ځکه دا برید څومره چې زما معلومات دي دوی د پوستې د راتېرېدو په نتیجه کې دوی خپله کړی ده شروع کړی ده او د ځاځي میدان د ځاځي اریوب د ګیوي منطقې څخه د مقبلو درې پورې او حتی تر ډنډې پټان پورې چې پرون شپه 11 بجې څخه شروع و تر نن سهار 9 بجو پورې په ډنډه پټان کې د جګړې دامه پیدا کړې وه اصلي خبره دا ده چې امید صاحب چې تاسو پوښتنې په رابطه چې زه ووایم چې پاکستان ولې سیاست نه کوي پاکستان د سیاسي لیډرانو په لاس کې نه ده پاکستان د پاکستاني جنرالانو په لاس کې ده او د پاکستان نظامی جنرالان د ایسا د سی آی ای او د ایم آی سکس په لاس کې دي یعنی دوی خپلواکي په استقلالیت نه لري د دوی سیاسي لیډرشپ په دې خپلواکه توګه بهرنی سیاست پر مخ نشي بولی حتی بهرنی سیاست په جوړېدو کې دوی رول نه لري د افغانستان په مقابل کې د هند په مقابل کې د بلوچستان په مقابل کې د پښتونستان په مقابل کې د دې ټولو په مقابل کې سیاست چې جوړوي هغه ایس آی ده د پاکستان پاکستانی جنرالان او د پنجاب خپل پنجابي جوړښت یعنی دې کې د پاکستان سیاسي لیډرشپ هیڅ رول نه لري کله چې رول پکې نه لري هغه صلاحیت او واک هم پکې نه لري د په دې اساس باندې دوی نشي کولی په دې کې سیاست وکړي بل اخره د دوی اهداف څه دي موخې څه دي په دلته دوی پاکستان د جوړښت په دې خوا د منطقې په ناامنۍ کې خپل بقا لري د منطقې په اور کې خپل بقا تضمین کړی دا او دا د څنګه چې پاکستان د پروژې په اساس رامنځته شوی ده همداسې د پروژو د تطبیق لپاره پاکستان خپله منطقه ناامنه ساتي او خپله بقا پکې ګوري
زما اټکل دا د زما انداده چې وروسته د دینه چې ټول افغانستان څخه ووته او د منطقې څخه پښې سپکې کړې پاکستان ډېره غټه ضربه ولیده. هغه په دې معنی چې دوی د ناټو سره د افغانستان په اشغال کې لکه څنګه چې کامران صاحب اشاره ورته وکړه غوښلن رول لرلو، دوی اکمالات ورته کول، دوی هوایی اډې ورکړې وې، دوی د هغه ځای څخه تسهیلول، یعنی دلته دوی اکمالول. اوس چې کله ناټو د سیمې څخه وتلې ده او دلته دوی همغه پیسو میلیاردونو ډالرو باندې چې دوی د ناټو څخه اخیستل، دوی د امریکا څخه اخیستل، دوی د نورو هیوادو څخه اخیستل، د ترهګرۍ د جګړې په نوم چې دوی ځانونه پکې شریک ګڼل، هغه پیسې په دوی باندې قطع شوې. کله چې قطع شوې پاکستان په اقتصادي رکود کې واقع شو، پاکستان قرضداره شو، پاکستان په تریلیونو ډالره اوس قرضداره ده، اقتصادي وضعیت خراب ده، په داخل کې سیاسي ناانډولۍ سره مخ دي، حتی پوز مستقیم په انتخابات کې لاسوهنه کوي. دا ټولو مسایلو سره چې مخ شو اوس پاکستان دا درکړې ده، البته پاکستاني نظامي اسټبلشمنټ دا درکړې ده چې موږ څنګه وکولی شو د منطقه کې ځان ډیر متضرر دی تروریزم په نوم د جګړې څخه وښیو، او هغه هیوادونه چې ډونران دي د دې جګړې په مقابل کې، هغه هیوادونه چې سپورټ کوي چې دغه جګړه باید پر مخ بوزي، د دې څخه دوی څنګه بسپنه ترلاسه کوي، دوی څنګه پیسې ترلاسه کوي، او دوی وکولی شي هغه خپل ولس چې ګراوګانې ولی د خپل ولس ته چې دروغ وایي او خپل ولس چې نشي قانع کولی، کار ورته نشي پیدا کولی، د هغې هغه رضایت تقریبا ترلاسه کړي د دې پیسو په ترلاسه کولو سره. ځکه دوی چین ته مراجعه وکړه، نورو هیوادو ته یې وکړه، نړیوال بانک ته یې وکړه، آسیایی بانک ته وکړه. دوی هغه خپل صدر اعظم خبره ده چې موږ ته د ټلیفون کله چاته وکړو کوم صدر اعظم چارواکي بهرني چارواکي ته اول خبره دوی دا چې شاید دوی موږ نه پیسې وغواړي او حتی ټلیفون ته ځواب نه ورکوي. یعنی پاکستان اوس په داسې یو وضعیت کې قرار لري. درست څومره چې منطق د دوی دا ده چې مثلا دلته ټي ټي پي د نورې ډلې او ګروپونه دي، دا اصلا منطق په دې نه ده. تیر شل کاله چې کونړ دوی په توپونه ویشتلو، تیر شل کاله چې دوی دلته نورې حملې کولې او په فرضي کرښه باندې جګړې کولې له سرحدي ځواکونو سره، همدغه تجارتي لارې او ترانزیټي لارې بندولې، دا په کوم اهدافو دپاره کولې؟ هلته خو دلته اسلامي امارت نه و حاکم کنه، دلته خو جمهوریت حاکم و. آیا جمهوریت ټي ټي پي حمایت کوله؟ اوس بیرته امارت راغله بیا ټي ټي پي حمایت کوي، دا کوم منطق مني؟ حالان دا چې په ایدیالوژیک ډول په اهدافو د موخو په نویات کې د جمهوریت او د ټي ټي پي او د اسلامي امارت دا اسمان ځمکه تفاوت ده، او دا نشي کېدای چې دومره زر دوی سره منسجم شي او دا اړیکې دومره زر مدیریت کړی شي او دومره وکولی شي چې دوی په مقابل کې بیا دوی هغه کې هغه څوک چې جمهوریت حمایت کول دي دوی فرض په هغه باندې اوس هغه وکولی شي امارت حمایت کړي. یعنې دا منطق مطلق دی، دوی غلط او د نه منلو ده. بله مسله دا ده چې دوی په ډیورنډ فرضي کرښه باندې په سلهاو کیلومتره حتی په زرهاو کیلومتره خاردار سیم غځولی چې د همدغه ترهګرۍ په ضد د جګړې د ستر ډونر امریکا په پیسو باندې غځول شوی ده. د دوی نتیجه څه شوه؟ دوی که چیرته ترهګري په دې باندې منع کوله چې دوی د همدغه سیمه خاردار په نتیجه کې به افغانستان څخه موږ ته د دوی په نظر باندې ترهګر راځي، نو ولې دغه مخنیوی نشي کولی؟ درېیمه اساسي مسله دا ده چې د افغانستان د فرضي کرښې سره نږدې دلته کومه پیښه د دوی پوسته باندې نه ده رامنځته شوې. که چیرته د افغانستان له خاورې څخه دوی په پوسته باندې کوم برید شوی یو مستند راوړاندې چې دوی دغه برید د پلانۍ نقطې څخه په افغانستان باندې شوی ده. آیا دا ویډیو چې په سوشل میډیا کې دوی جوړه کړي، آی اس آی رامخکې کړي او بیا هغه خپره کړي چې دا یو جال دی او حصه کې قطع شوی ده او ټي ټي پي راورېدېږي او پاکستان ته راځي ډیورنډ کرښې څخه تېرېږي، دا مسله خو اوس دا خو نړۍ ده او په دې باندې سر خلاصېږي. دا خو څوک ورسره نه مني، حتی هغه خپل ډونران دي دوی څخه چې پیسې ترې غواړي، لابي ورته کوي دي چې دلته بیرته ښکېل کړي، دا تر اوسه پورې په دې باندې قناعت نه ده کړی. ځکه اصلي هدف دا ده چې ستر هیوادونه چې هغه غربي هیوادونه دي هغه دلته منطقه کې ښکېل کړي او خپله بقا پکې تضمین کړي. ډېره زیاته مننه کوم رزق صاحب. پرون ورځ د امریکا د بهرنیو چارو وزارت مرستیال ویاند وویل چې دوی په جنوب غرب د پاکستان کې د پاکستان پاوت سره بعضې قراردادونه امضا کړي دي او تفاهم ته رسېدلي دي تر څو د ترهګرۍ په وړاندې باندې ظرفیتونه لوړ کړي. او نن او پرون په ځاځي اریوب او رنډ پټان کې جګړه د څه ښکارندوی کوي؟ بسم الله الرحمن الرحیم. ومنجر سلامونه تاسو ته او دواړو رنګقدرو ملمنوته زازای سپت او امان سپت او د تلویزیون لیدونکو او اوریدونکو وړاندې کوم. لومړی خو به دا ووایم چې ګوري پښتنو، واوري پښتنو، ګران قدرو افغانانو، تا خپل دښمن وپېژنئ. من پاکستان د افغانستان د جغرافیا دښمن دی، پاکستان د افغانانو سرسخت دښمن دی په دې سیمه کې. او اوس ولې دغه
دغه حملات د دوی وس شروع کړه نه ده د 1353 کال د سردار محمد داود خان شهید په وړاندې چې شروع کړه ده تر دغه نه دغه تسلسل روان دی. فقط بیرقونو ته تغییر ورکوي، شعارونو ته تغییر ورکوي، لباس ته تغییر ورکوي او جنگ جګړه په ما او تا تپلې ده. او دا پښتانه دي، کومه توجه سي سي دا پښتانه دي چې د خپل د جغرافیا نه ناخبره، د خپل د ولس نه ناخبره، د ترقۍ او د پرمختګ نه ناخبره، د دښمن په سیمه کې دښمن د نه پیژندلو او په نړیوال ډګر کې خپل دوست او دښمن نه پیدا کولو او نه پیژندلو، دغه زمونږ خپل له لاسه دی چې دا خپل ولس دا خپله جغرافیا مو په وینو لمبولی، په ورونو م سوځولی او د پردو ټوپک هم په غاړه، او مونږ تمام ورځ روان یو چې وروره زه دا کوم زه دا کوم. خو زه بیا یې ګورې عزیزانو، دا پنجاب چا جوړ کړي؟ دا پنجاب ګورې بیا د کوم ادرس نه اتومي قدرت ته ورسېدی؟ قادر خان پښتون نه و، مولوی فضل الرحمن دا اوس پښتون نه ده، جنرال حمید ګل پښتون نه ده نه و، دغه نصرالله بابر پښتون نه و، دغه پرون چې دا درې میاشتې پاره ناسته دا کاکړ صدراعظم موقت صدراعظم دا پښتانه نه ول. ګورې عزیزانو، مونږ پښتانه خپله د خپل د تاریخ د ځپلو دپاره، د خپل د قام د وژلو دپاره، د خپل د نیکونو د تاریخ د ورانولو دپاره، مونږ خپله په خپل لاس د پردي ټوپک هم پورته کړی دی، خپل خاوره تبا کوو. هغه قام چې د ډوډۍ غوښتنه د الله نه کوي، هغه قام چې قلم غورځوي او کتاب غورځوي او ټوپک د پردی پورته کوي، دغه هم سرنوشت دی. کله په کله به په یوه جګړه به وژل کېږو، کله په پکتیا کې به وژنې مو، کله به راباندې جهاد را به اعلانوي، کله به ګورې عزیزانو، دلته نوی جګړه د غربي نړۍ د پلان سره سم، کله چې غربیان د افغانستان نه خپې سپکې کړلې، په دې فکر کې وو چې دلته باید موږ اډې ولرو، دلته باید د چین مخنیوی وکړي، دلته د روسانو په وړاندې باید ودرېږي. خو دغه اډه موږ چا ورانه کړله په افغانستان کې؟ پې ولې دا ورانه کړله؟ په دې ورانه کړله چې دلته به د غربي نړۍ ډالر به دلته مصرفېږي. راته وروره دا پې ورانه که چا ورانه که همدغه پنجابی همدغه جنرال دی، جنرال حمید چې کله ګورې په سرینا هوټل کې د چایو پیاله یې پورته کوله، که مونږ واقعا افغانان اوسو او د خپل د وطن اصیل بچیان اوسو، په دې نور پوهېږو چې دا پیاله باید په اسلام آباد کې کله به پورته کوئ؟ تر څو پورې چې تاسې افغانان او پښتانه تر څو چې پنجابی مات نه کوي، پنجابی په پنجاب کې نه نه وي، ولاکه د اټک نه تر بدخشانه د سعادتمند ژوند خاوندان سي، ولاکه د سیالانو سره سیال مو پرېږدي. دوی غواړي چې مونږ غلام پاتې سو، دوی غواړي چې دا زمونږ جغرافیا وروره دي، دوی پنځمه صوبه یي، دوی په ډاګه وایي چې خدای وایي عربو ته تیل ورکړی، پنجاب ته خدای لوی افغانستان معدنیات ورکړی، یتا 1300 معدنه نن دوی دعوه لري. ګورې عزیزانو، زه یایم چې که واقعا مونږ مسلمانان چې وایي لا اله الا الله محمد رسول الله جهاد کوي، اول جهاد پنجابي سره باید وکړو. که دا وایي چې نه دا مسلمان دی، دا مې ګاونډی دی، او دا مونږ چې پنجاب به جوړ کړی دی، مونږ چې د پنجاب ټوپک تر خپل کوره راوړی او خپل کور ته به ور اچولی. عزیزانو، افغانانو باندې دا غږ کوم چې پښتنو یې تاجکو اوزبکو ای هزارو، نور د خدای دپاره نفاق مه کوئ، راځئ د خپل دښمن مو مات کړئ، راځئ یو سیال قام شئ، یو ملت شئ، د نړۍ د خلکو سره د سیال ژوند پیدا کړئ. زه فکر کوم په هره لوبه کې فقط شعار بدلیږي، لباس بدلیږي، افغان وژل کېږي، زما خاوره زما جغرافیا استعمالیږي، زه د بدبختو په کنده کې غورځول کېږم. دا زمونږ د لیډرانو او رهبرانو دنده ده، دا زمونږ د دې مشرانو دنده ده چې نور دا ولس مه وژنئ، نور دا ولس د پردو په پلانونو باندې مه تباه کوئ، راځئ دا خپل وطن دا خپل ولس وژغورو، د ترقیو د پرمختګ کاروان ترې جوړ کړو، او د دې پنجاب په ماتولو کې ټول لاس په کار شئ. والله په بلا زه په لر او بر پښتنو باندې غږ کوم، تر څو چې پنجاب ماته کوي، ولاکه مو عزت خوندي شي، ولاکه مو ناموس خوندي شي، ولاکه مو خاوره خوندي شي، ولاکه یې ترقیو د پرمختګ خاوند شي. خو کومه ورځ چې مات کړله او کومه ورځ چې دا بیرغ پاټک کې ودروله، هغه ورځ تاسې د دنیا شپږم قدرت یاستئ. دا چین به تا ته بیا راځي، دا اوس به تا ته به مراجعه به کوي، دا غرب او دا شک به درته مراجعه کوي، چې وروره ته ما سره یو سیال قامې کولای شي چې ما سره سیال نظر او په سیالۍ کې سیال ووسي. ډیره زیاته مننه کوم ښاغلی راسخ، زه بیا تاسو ته بحث کې راګرځم. امان صاحب، د اسلامي امارت نه واقعا په اوس وختونو کې هغه سیاستونه چې اوس د افغانستان تر څنګ نیول سوي دي، څه غوښتل کېږي؟ د پاکستان په واسطه کوم چې تاسو اشاره درلودله د تطبیق په حالت کې دي؟ خو هغه خو نامشروع هستی دي چې
کاسیا غزار څنګه په کم شرایط را تیر سی ټاپی پروژه څنګه تطبیق سی او دغه پای د برڅله باید له ازبکستان منځنۍ آسیا نه تر جنوبی آسیا پورې پاکستان او هند ته څنګه انتقالیږي د مالیاتو باندې باس ترانزیتي لارې د اورګاډي پټلۍ لاره دا ټول مسائل د اقتصاد نه موضوع شروع کیږي د افغانستان په مورد کې او دې ته امارات اسلامي هیڅ وخت یو وخت هم شاته نه ده تللی د خپل د ملي ګټو نه په دې اساس باندې دغه یو نیم کال سو چې پاکستان اوس بیا په درشل د خرابولو د افغانستان پلانونه جوړوي کله فرانسې ته منډې وهي کله ترکیې ته منډې وهي کله تاجکستان ته منډې وهي د راسک صاحب خبره قبلوم په یو شي باندې تاییدوم چې که موږ افغانان متحد نسو او هغه وطن فروش افغانان په دار ونه زړو چې اوس په ترکیه کې پراته دي په فرانسه کې پراته دي او هغه خاینان چې په مختلفو ولایتو ملکونو کې پراته دي او هغه ځای نه او دغه مسایلو ته دوی مردباد او زنده باد وایي دې اول د داخلي دښمنانو ګلم باید موږ پاک کړو او ټول یې کړو په هغه وخت کولی شو چې موږ یو چا سره ځان سیال کړو په خارجي سیاست کې اقتصادي لحاظه طبیعي خبر ده چې افغانستان پنځه څلوېښت کاله نیمه پیړۍ په جګړه کې وه موږ د زراعت وران ده اقتصاد وران ده رغونه نشته ټکنالوژي مخ ته لاړه او موږ شاته روان یستو طبیعي خبره ده که مشکلات شته دي ولې موږ الحمدلله یو شی لرو چې د غلامۍ زنجیر هم په غاړه کې نه ده پروت موږ جوارای د اوبو سره جوارای د سکړو او د سبو سره خوړلی خو افغانستان مې انګلیس ته تسلیم نه کړه درې دفعې انګلیس دلته ماته وخوړله شوروي ماته وخوړله او اوس دغه اته څلوېښت ملکونو د تجاوزګر موږ کولو چې اته څلوېښت ملکونو د افغانستان اشغال کړی وو دا موږ ته رانه سکو چې په یو هېواد هغه کړو دغه لوی افتخارات د نړۍ چې په تاریخ کې موږ ځان ته اخیستی دي انسانان بالاخره مري د غلامۍ په لباس او د غلام په نام ټاپه باندې باید انسان مړ نه سي نو الحمدلله اوس افغانستان هغه حالت ته رسېدلی د پاکستان آخرین سلګۍ خپلې روانې دي اوس دغه سختګي جګړې د سختګي ډلې ټپلې کشمیر سره موضوع حل کړل کشمیران وګوري چې جکسې پاکستان په ضد دوی پولیس لکه پسان څه وهي داسې ټکوي هغوی وایي ووځي د پاکستان فوج دې ووځي دوی فوج اوس خپله په زوال کې روان دی د پاکستان په خپله پاکستان په خلکو کې زه افسوس په هغه دوه نیم سوه میلیونو وګړو د پاکستان د جغرافیې کوم چې ولې دوی خپل سرنوشت داسې انسانانو لاس کې ورکړی دی ولې ملي قیام مقابل کې نه کوي نو په دې دلیل ټي ټي پي وګوري را پاڅېدلی د خپل د حقوقو په خاطر باندې او ټاپې په افغانستان لګي اوس افغانستان کې وایي نه دا هندوستان دا تربیه کوي موږ ته دوی نه لاره ورکه ده د دوی هم شمول د اشرف غني حکومت غوندې اتلس ډلې په قدرت کې ناستې مګر طایفي حکومت پاکستان کې له پخوا نه و اوس نور هم خپل اوج ته رسېدلی ده نو دوی بهرني سیاست ما مخکې وویلې دوی خپل نه لري د بیرون له خوا نه دي دوی اردو کرایي ده ای دوی نظامیان کرایي دي تاسو یو شرکت په پاکستان کې ماته پیدا کړي چې هغه کې یو جنرال د پاکستان په کې شریک نه اوسي یعنی باجګري د ملت د پاکستان چلور سوبونه مشخص اوس غوښتنه دوی د افغانستان نه څه ده مثلا پنځو لسیزو کې راسخ صاحب ورته اشاره درلودله چې دوی غوښتنه څه وه اما وروسته د دې چې ناټو له افغانستان څخه وتله د امریکې پر مشرۍ باندې دغه کړکیچونه د کابل اسلام آباد تر منځ زیات شوي دي بلخصوص په فرضي کرښو کې جګړې خو معمولا زیاتر په دغه جګړه خو مطلق د امریکایانو خپل بازاران ته وښودل چې موږ په جګړه کې یاستو ګورې هلته په سوق اداره کې اسلام آباد کې زه باور لرم چې امریکایانو کینولي دي جګړې پاکله باندې زه په دې یقین لرم په صفت یو نظامي چې هغوی ته وښي پاکستان سره هیڅ وخت دونه جګړه نه وسه ولا کاولین بار دونه جګړې دوام کړی چلې ساته باور وکړي یعنی زخپل سر زخپل یو نظامی ما زخپل سر دی که ما دند اجرا کړی ده ز پیغم سره دی اصول باندې نو په دې خاطر هیڅ وخت دونه جګړه دوام نه ده کړم دوی چې به وهل مونږ او دا جنگ جګړه پرون ابل ورځ قصدي سوي ده زخپل بازارم ته خو چې مونږ تروریزم سره مخامخ یستو مونږ ټي ټي پی ان سره په سرحد کې جګړه لرو هم دا د افغانستان له خاورې ټي ټي پی مونږ حمله کړی ده او حمله دوی شروع کړی ده تا دوی راپورونه ورکړي چې تاسو څه خبر تاسو داړه ځای مونږ په پوستو باندې کوي د محل پوستو چې ویل چې تاسو ولې په مونږ ډزې کوي تاسو په مونږ ډزې چا کړی دی یعنی ته دې اندازه باندې جوړي و دا کار
د خپل بازاران ته وښودله. پاتې څو اساسي مشکلات د افغانستان د پاکستان هیڅ وخت نه حلیږي. هغوی د شپږ اویا کاله لګیا دي چې څنګه په سلسله په سلسله په زجرونو زجرونو فشارونو فشارونو بالاخره د افغانستان لاسپوڅي حکومت ته حاضر سو چې پوستې زمونږ د پوستې په مقابل کې واچول. دیوال په دیوال ډنډي پټان کې یعنی پاکستانی سرحدي ځواک پرسونل کتلې سي موږ د پوستې مابین وګورې چې خورو چې اسکو او د موږ پرسونل کولی سي دوی وګورې چې خورو چې اسکي ته دې اندازې پورې دا کار چا وکړ په موږ باندې. دغه اشرف غني څه نن بابا خلک ورته ویلې همدغه حنیف اتمر څه بهترین مبارز ځان ګڼه همدغه ډاکټر عبدالله د کابل کې په قصر کې پروت ده دوی ورسره امضا وکړله از غن تار تېر کړه. اصول خو د امیر عبدالرحمن خان وخت هغه وخت و چې قبایلي سیمې باید آزاد اوسي ړی چې اسلام آباد نه ځان ته پاسپورټ اخلي کوم هېواد ته سفر کړي ړی چې کابل نه یې اخلي. دلته به سرحد مابین کې نه یې دا یو قوم ده یو کورنۍ ده ړی چې هاخوا ځي که دې خوا ته ځي سر ته کابل د جګړه باید نه اوسي. ولې دوی دا مات کړه د افغانستان د اشغال او د نواز شریف د مشرف جنرال مشرف خواسته همدا وه چې موږ ته از غن تار تېر شي دې جلاس پوځ حکومت ته تاسو بله طرح کرې اخلاص دا موږ مصارف ورکوو. یو سلو پنځوس میلیونه امریکایان ورکړل دي یو سلو پنځوس میلیونه خپل اسلام آباد په دې مصرف کړه درې سوه میلیون ډالر په دې ازغن تار دوی مصرف وکړه. نن د ځاځي صاحب خبره تکراروم چې دا ښه تا دا څه په خاطر جوړ کړه موږ ته ډیوران په کرخه باندې دا تا سره چا منلې ده هدف ټول موضوع دی موږ د جغرافیې ده څنګه دې که دا به منې په ځان ما ته به ترانزیت په کوم شرایطو راکوې ما به کاسې هزار به څنګه ما ته راځي برق ما ته د ټاپي پروژه به څنګه ما ته راځي په کوم شرایطو هغه شرایط به ما غواړي اسلام آباد کې دي دې ته امارت اسلامي حاضر نه ده دا غوښتنې د پردې تر شا دي نو پردې تر شا غیر تر شا موږ په دې واضح پوهېږو چې دا دوی خاصې دي نور څه مشکل دی موږ سره هېڅ مشکل موږ نه لرو. مشکل د جغرافیې ده مشکل د ترانزیت لاره ده مشکل د ګمرکات دي مشکلات د غټو پروژو دي ملي په دې کې غواړي دا سام وري که هلته لس روپۍ اخلي کې به ته مانه یو روپۍ واخله. ډېره زیاته مننه کوم. سلامت شوي جاوید صاحب. غربي هېوادونه وخت نه وخت افغانستان ته راباندو سم که څه هم په زرګونه کیلومتره لرې موږ د غربي هېوادونه دېخوا پراته یو اما بیا هم دوی په یو افغانستان باندې فوکس زیات کړی ده. مثلا دوه لسیز اشغال دلته اوس بیا امان صاحب وایي چې د پاکستان په واسطه باندې یو شمېر پروژې دي چې په افغانستان باندې د پاکستان په واسطه په افغانستان کې تطبیق کړي وختان د دوی غوښتنه اوس مهال څه ده څه غواړي غربیان دقیقا اسلام آباد یا غربیان پاکستان غربیان هڅوي تشویقوي تر څو هغه په منطقه کې ښکېل وساتي ښکېل کړي ځکه پاکستان خپل غوښتنې لري هلته که پاکستان چیرته دوی نورې پروژې تطبیقوي او پاکستان ته پاینده کې لکه څنګه چې په تیر کې ورته اړتیا لرله د ځینو پروژو د تطبیق لپاره البته پوځي او استخباراتي پروژې چې منطقه کې دوی پلي کوي اوس هم اړتیا ورته لري. اوس هم د دوی سیاسون په خپله اقرار کوي چې په پاکستان کې د امریکا نظامی اړې حضور لري هلته استخباراتي حضور لري دوی دغه مسله ټوله دې ته ورګرځي چې په پاکستان ته دوی اړتیا لري او پاکستان چې کله اړتیا ورته لري بیا دوی ځینې غوښتنې هم باید ومني لکه څنګه چې دوه زره اول کې خپله مشرف د اور په کرخه کتاب کې لیکي چې موږ نه کله ترهګرۍ په ضد د ملاتړ غوښتنه وشه موږ ورته وویل چې باید ډیورنډ په رسمیت وپېژندل شي. ډیورنډ یو نارسمي کرخه ده تر اوسه پورې هیڅ طرف اړخونو نه ده منلې یعنی د یو ملت په واسطه باندې کړل شوې ده. هغې څخه وروسته بار بار 2011 کې په څوم کې د هغې څخه وروسته په نورو کلونو کې امریکایي چارواکو سفیرانو دلته په افغانستان کې دا خبره تکرار کړه چې ډیورنډ مونږ رسمي کرخه بولې د افغانستان پاکستان تر منځ. اوس هم فکر کوي د اولویتونو یو لومړی غوښتنه هم ډیورنډ ده ډیورنډ او تر څنګ د پاکستان اوسنۍ هغه اکسیجن چې د هغه اقتصادي غوښتنې دي تر څنګ سیاسي غوښتنې چې پاکستان په ټول د تاریخ کې دوی د جوړېدو څخه د افغانستان څخه لري هغه دا ده چې بهرنی سیاست د پاکستان په لاس کې وي. د افغانستان باید
بوس که چیرته دا غختنی نوې موجوده او دا نوې ولی بلوچستان د دوی په مقابل کې راجګی ولی کشمیریان د دوی په مقابل کې راجګی نه دي دوی اول ضرورت چې د اقتصادي وضعیت ته چې په داخل د پاکستان کې رامسته شوی ده او دوی اوس غواړي چې د منځنۍ اسیا مارکیټ ته لار پیدا کړي او دغه څخه دوی خپل واردات وکړي کاغه د انرژي په برخه کې ده کاغه د ارتزاقي مواد په برخه کې ده کاغه د نور سوخت مواد په برخه کې ده د ټولو کې در ترڅنګ چین لکه وی خو چین ته دوی تشویقوي چې په پاکستان کې سرمایه گذاری وکړي لبل اړخ امریکا دا نه پریږدي چې چین او روسیا په پاکستان کې دومره آزاد لاس ووسیږي ځکه چې لکه مونږ تاسو چې ګورو چې عمران خان څنګه چې یو غوښتلې په مستقلانه توګه خپل بهرنی سیاست مدیریت کې منیجمنټ کې وروسته ولاړو کله چې د اوکراین جنګ پیښ شو د هغې څخه وروسته چین سره دوی روابط جوړ کړه په څومره اتومات شکل او په څومره ته بیړه دوی د قدرت څخه ایسته کیږي حتی زندان ته لویږي یعنی دغه مسائل او بل دا چې په اوږدمهاله کې امریکایان په منطقه کې پروژې لري منطقه کې ګټې لري دغې د خوندیتوب لپاره د پاکستان همکارۍ ته ضرورت لري پاکستان همکارۍ ته نه بلکې د پاکستان کرای کېدو ته ضرورت لري دغې لپاره باید ځینې غوښتنې چې منطقوي لحاظ باندې یا د افغانستان په قبال باندې یا په منطقه کې یا په پښتونستان کې کومې یا په بلوچستان کې د غوښتنې دي هغه شي که چېرته اوس عملاً پاکستان بلوڅان او پښتانه هلته چې دي دا خلک آزاد پرېښودل شي او هغوی دا یعنی دغه څخه فشار لري چې په نړیواله کچه باندې پاکستان ته حتی سقوط ورکړي دغه خلک ځکه چې پاکستان په یو ډېر بد حالت کې د بد وضعیت کې ده دغه سیاسي واکمني نشته د هغوی قضایي او عدلي ارګانونه نشته دا ټول د وضع څخه مدیریت کې چې هغه ابتاباته او اس آی ده او پوځي استبلشمنت ده دغه مسایل ټول د هغه ځای څخه مدیریت کېږي دلته مونږ زه یو مسلې ته اشاره کوم چې د زموږ د جهاد څخه سوء استفاده دوی کړې ده په دې کې شک نشته زموږ د مجبوریت څخه یې کړې ده زموږ د هر څه څخه پاکستان په نړیوال سټیج کې مثبته یا منفي استفاده کړې ده په دې کې هیڅ شک نشته په دې کې تاریخي لحاظ باندې مونږ بحث نه کوو اما اوسنۍ شرایط کې مونږ ته پکار ده چې باید په ځان راټول شو په ځان اکتفا شو او دغه څخه وروسته مونږ د ګاونډیانو سره خپل حساب تصفیه کولای شو د نورو څخه هم تصفیه کولای شو او دا د هر افغان ملي رسالت ده چې څنګه د خپلو ملي ګټو دپاره فکر وکړي د خپلو ملي ګټو دپاره سیاست وکړي د خپلو ملي ګټو دپاره طرحه جوړه کړي دا د هر افغان مکلفیت ته مسؤلیت ده او په دې کې ټول مونږ او تاسو مکلف یو مسؤلیت لرو تر څنګ حکومت لومړی درجه مسولیت لري چې دا اسهان څنګه مدیریت کی دا فکرونه څنګه منسجم کی د دې فکرو څخه څه ډول استفاده وکي او څنګه د افغانستان په پخو درېدو کې او د بقا لپاره او د استحکام لپاره د غیر ګټه واخلي څنګه لپاره د حل پلان چار کې بیا راوګرځي ولې راڅخه یو موضوع دلته ملمنو یاد کړل هغه رقابتي موضوعات چې وخت نه وخت ډېری هیوادونه د افغانستان په شمول باندې تاریخ په صفو کې د سیاسي رقابتونو قرباني شوي دي دا مسأله تاسو څنګه ارزوي ګورې من افغانان چې د دنیا د ابل قدرتۍ کمربند من ترا کړ نسو تاسو ګورې چې احمد شاه بابا څو ځلې بیلای فتح کړای دی افغانان باید د دنیا یو ابل قدرت وای او دا ثابت کړل چې د دنیا هغه ابل قدرتان چې د دوی په امپراتورۍ کې لمر نه ولید یا هغه ما تکړه یو ځلې نه درې ځلې مات کړي او بیا ولې زه د دنیا د ابل قدرتانو سره سیال نه شوم کېنناستلم میز کې مخامخ دوی سره ایله کې پوهېږئ څه دی صاحب همدغه رقابتونه ول چې د شرق او د غرب رقابت کې موږ تباه شوي یاستو موږ وژل شوي یاستو موږ د ترقیو د پرمختګ نه پاتې شوي یاستو په موږ باندې ډیورنډ تېر شوی دی زما د پښتون له ادراته قدیر خان پاکستان ته اتومي قوت جوړ کړی اتومي پټه یې جوړه کړله ګورئ زما د همدغه پښتنو له ادراته د جنرال حمید ګل نه خپل د بابا او د نیکه تاریخ پیا ډنګو همدغه چې د مولایانو نه او د ملایانو نه همدغه چې استفاده وکړي اوس دغه رقابتونه دي چې موږ باید په داسې رقابتو کې موږ باید ښه لوبه موږ کړی وای موږ افغانانو کړی وای دا بالخصوص دغه پښتنو کړی وای چې تر څو پورې پنجابي ته مو دا موقع نوره نه ورکړې چې زما خاوره استعمال شي زما قام هم تباه شي او زما تاریخ هم تر پښو لاندې شي زما درې رنګه بیرغ هم تر پښو لاندې ولویږي دا د چا له لاسه دی دا زموږ د هغه رهبرانو له ادرسه دی چې زموږ تپل شوي رهبران نه د ملت له منځه راپورته شوي رهبران نه ول دا خلک دا هغه تپل شوي جاسوس صفت رهبران ول چې دغه شیان په موږ وتپي او د افغانستان عظیم قواوې نظامی قواه د من ځبه وړ من هوایی قواه لرو د من زمینی قواه لرو د من کوله اردو لره تاسو سو سکاټ راکټونه مو سو لونا او اوراګان مو سو دا دوی ول چې
منګې پنجابی ته لوچ لغړ کړلو لوچ کړلو نن پنجابای په ما او تا باندې خپل حکمرانی او ما غواړی چې زه غلام ورته پاتې سم جغرافیا به مې پنځمه صوبه یا شپږم صوبه سي نو بلان زه وایم چې هغه وخت موږ افغانان به سیال شو چې نور دا د مختلفو بیرغونه لرې شو او دا ووایو چې وطنه په خپل وینو د جوړوم وطنه د ایمان ټوټه مې وطنه دا عزت په ما باندې فرض دی چې زه باید د خپل د خور او د خپل د مور عزت په خپله زه دا ټیکری په دې خپل عزت او په دې خپلو خویندو باندې په دې خپل خور باندې په دې خپل وطن باندې واچوم. ګورې عزیزانو تا چې ونیلی چې وخت جمهوریت سقوط کوو چا د پی آی تیاره په کابل کې څه کوو چې هغه مخکې ددنه چې کابل سقوط وکړي هماغه افغانه او هماغه رهبران هماغه غلامان یې ویوړی پاکستان اسلام آباد کې بیا یې د پاکستان نه اوسې په ترکیه او په تاجکستان او په دبی او په قطر کې کېنولی او بیا یو ځلې بیا غواړي چې نوې جګړې ته د هماغه ادرس نه بیا خلک را جوړ کړي او بیا مسله کړي او بیا دغه افغانان په وینو ولمبوي. دا وګورئ که چېرې موږ ورته هوښیار ونه اوسو تاسې باور وکړئ چې افغانستان 50 کاله نوې نورو جګړو ته داخلوي او د همدغه ادرس نه چې ورور هله جهاد دی هله مقاومت دی هله د وطن ازادي ده موږ دغسې ازادي نور نه غواړو. که موږ ازادي غواړو موږ باید د پنجاب په وړاندې خپل د ازادۍ چغه پورته کړو. موږ باید د اټک باید ازادۍ چغه پورته کړو. موږ باید د ډیورنډ د کرښې ورانولو باید ازادۍ چغه پورته کړو. او که دا نه وي نو نور خو وای عزیزانو نور د خپل بچو باندې بمونه مه تړئ خپل عزیز او خپل وطن مه ورانوئ او خپل عزیزان مه وژنئ. دا نه جهاد به وي او نه د جهاد هغه پاک نوم درته ورکوي. نو زما له نظره موږ د دغه تقابل کې داسې قرار لرو چې د غرب او د شرق په ټوله دار او ندار ملالاسو په همدغه تقابل کې ورکړی دی او که بیا هم هوښیار نه شو بیا هم په دغه بدو بختویو کې لاس او ګریوان او په وینو کې به بیا اخته یو. ډېره زیاته مننه کوم. تازه صاحب یو موضوع مخکې تاسو اشاره درلود لغه د افغانانو د داخلي موضوع ده چې باید په داخل کې انسجام یا واحد دریځ منځته راسي. دغه دریځ لومړی بلې تر اوسه پورې د یو دښمن په وړاندې باندې دی چې حدودا 6 کاله کېږي موږ وحي ټکویم شتون نه ده پیدا کړی او په راتلونکي کې څنګه باید پیدا سي؟ امید صاحب موږ نه ولې استفاده شوې ده موږ ولې کمزوري یو ځکه چې موږ ضعیف پاتې شوي یو موږ بې علمه پاتې شوي یو موږ په داخل کې یو بل په خپله ټکولی ده موږ نه یو توانېدلی چې خپل انسجام ته ورسیو ملي یووالی په واقعي معنا باندې موږ نه ده تمثیل کړی. یعنی دا ټول مسایل بیا د دې باعث شوي دي چې موږ د ځینو هیوادونو په مقابل کې هغه پاتې شو. یعنی د دې باعث شوي دي چې موږ په اوږدمهاله جګړه کې ښکېل شو. موږ په جزئي مسایلو په داخل کې په خپلو کې ښکېل شوي یو ولې په بهرني سیاست کې موږ بیا شکست خوړلی په تاریخي لحاظ باندې. موږ ته په کار ده چې لومړی موږ ټولې جګړې ګټلې په ټولو هغه کې ځکه چې موږ یو داسې جغرافیه یو چې تل لوی قدرتونه علاقمند دي چې دلته راشي او دلته امپراتوري جوړه کړي او د دې ځای څخه نور هیوادونه مدیریت کړي او خپل زور او شان او شوکت دنیا ته وکړي. کله چې هغوی راغلي دلته موږ هغوی د ماتې سره مخ کړي شکست سره مو مخ کړي دي. اما کله چې موږ خپل قدرت ته رسېدلي یو کله مو واک ترلاسه کړی دی او هغوی مو شړلي دي موږ بیا په دې نه یو توانېدلي چې خپله حکومتداري وساتو خپل ثبات وساتو سیاسي بقا پیدا کړو او دغه حکومتداري یا هغه سټیبل حکومتداري چې دغه موږ تر لاس لاندې ولرو او هغې ته ادامه ورکړو اوس په اوس کې دغه فرصت ډېر رامنځته شوی ده او په اوس کې ښه زمینه مساعد ده. اسلامي امارت ته په کار ده چې لومړی باید د داخل څخه اصلاحات شروع کړي لومړی باید له ځان څخه شروع کړي چې راځه د ولس چې زما څخه څه غوښتنې لري د ولس چې زما څخه څه غواړي دا مشروع غوښتنې دي دا برحق غوښتنې دي راځه دغه ومنو راځه دې ته تمکین وکړو راځه دغه کړو د ولس په ځان باندې راټول کړو د اقتصاد دپاره کار وشي د بیا رغونې دپاره کار وشي بنیادي او اساسي پروژو دپاره کار وشي او په عین زمان کې موږ دنیا سره باید اړیکې پالو اړیکې ورسره جوړې کړو نورې دنیا سره ګاونډیانو سره موږ د ځینو ګاونډیانو سره ډېرې حسنه روابط لرو اوس ډېر ښه تجارت ورسره لرو ډېر ښه ترانزیت ورسره لرو. همدغه یوه مسله همدغه هم ده چې پاکستان په اندېښنه کې ده چې څنګه په افغانستان په مستقلانه توګه د ځینو هیوادونو سره ترانزیټي تړونونه امضا کوي څنګه چین د افغانستان په کانونو باندې سرمایه ګذاري ته لیواله ده څنګه جاپان دلته سفارت پرانیزي څنګه جاپان د بشري مرستو د دوام خبره کوي. دغه ټول مسایل بیا پاکستان په اندېښمنوي ځکه چې پاکستان په دې لټه کې ده او دوی هڅه او کوشش هم دا ده چې په افغانستان کې یو داسې حکومت
حکومت چې هغه بقا پیدا کړي او داسې حکومت چې هغه باندې ولس راټول شي او داسې حکومت چې هغه دوام او استقرار پیدا کړي هغه د ځان په توان بولي، د ځان په زیان بولي، ځکه چې هغه زموږ په نیمایي جغرافیه باندې جوړ ده پاکستان. کله چې زموږ په نیمایي جغرافیه جوړ ده، دوی فکر کوي که چېرته داسې حکومت رامنځته شي چې هغه ادامه پیدا کوي، استقرار پیدا کوي، بقا پیدا کوي، خودکفا کېږي په اقتصادي او نظامي او سیاسي لحاظ باندې، ملت پرې راټولېږي، هغه بیا د دوی څخه خپله ملي دایه چې هغه خپله خاوره ده، خپله جغرافیه ده، هغه ورڅخه غواړي. نو پاکستان موږ دا تمه نه کوو، نه باید وکړو چې پاکستان دې په موږ ترحم وکړي، موږ سره یې دوستي وکړي، موږ سره دغه وکړي، بلکې په اوس مهال کې د دنیا ټول سیاست همداسې ده چې د هیچا څخه باید موږ د دې تمه او توقع ونه لرو چې موږ په موږ د عاطفه وکړي، موږ سره د ښه روابط جوړ کړي. ټول سیاست د ګټو او منافعو په اساس ولاړ ده په نړیوال نظم او نظام کې، ټول سیاست په ګټو باندې ولاړ ده، ټول سیاست د طرفو باندې ولاړ ده. یعنې دې څخه موږ باید تمه توقع ونه لرو. موږ باید د ځان څخه د اصلاح په راوستلو سره د ځان د تقوی دپاره کار وکړو، خپل ځان په پښو ودروو، خپل حکومتداري مډرنه کړو، خپل حکومت په پښو ودروو، نظام ته بقا ورکړو. نظام افغانستان کې که چیرته نظام په بقا پیدا کړه، نظام پایښت پیدا کړو په افغانستان کې، اوس چې جګړه ختمه شوې ده، جګړه ځپلی هېواد ده، او دا جګړه ختمه شي، افغانستان یو وړه جغرافیه ده، په کانونو غنی جغرافیه لري، اوبه لرو، خوږې اوبه لرو، ښه جغرافیه لرو، یعنی افغانستان ډېر زر خودکفا کېږي. او د اندېښنه د ګاونډیانو همدغه ده چې دوی دا محاسبه کړې ده چې که چېرته په افغانستان کې لس تر شلو کالو پورې یو داسې حکومت چې هغه سټیبل وي، هغه په سیاسي لحاظ باندې بقا پیدا کوي، ولس پرې راټول وي، دا استقرار پیدا کوي، نو دا بیا زر خودکفا کېږي. کله چې زر خودکفا شو، نو بیا خپلې ګټې په زیان کې ویني او په مقابل کې دوی نور پروژې اخلي، نور په هغه اخلي، او د هغې په مقابل کې د یوه طرف نه پیسې اخلي د غرب څخه، د بل طرف نه دوی خپل هغه ګټې چې په منطقه کې لري او د افغانستان د نه په افغانستان کې د یوه نه نظام یا نه مړ او نه ژوندي نظام په تمه دي، هغه د دپاره دوی کار کوي. فکر کوي که همدا اوسنی حالت په همدا شکل باندې دوام وکړي، څه ممکن دي؟ مثلا ډس کوي، موږ وهي، ټکوي، لګېږي، دروازه راباندې بندوي، څه ممکن دي په نږدې راتلونکي کې؟ ښه، یو وخت و چې پاکستان به تورخم وتړله په افغانستان کې به اوړه او ارتزاقي مواد او تیل او سوخت او دا مسایل تر ډېر قیمت لوړ لاړو، ځکه چې موږ ټول اکتفا په اقتصادي لحاظ په پاکستان باندې وو. ولې هغه مسله اوس تقریبا تر لسو شلو فیصدو پورې هم نه ده راغلي؟ هغه میلیاردونه تر لسو میلیاردونو ډالرو پورې چې موږ سوداګري کلنۍ ورسره لرله، اوس یو نیم دوه میلیارده ډالر سوداګري هم نه ورسره لرو. یعنې پاکستان اوس دغه مخ په آینه کې لیدلی ده چې که چېرته زه هر څومره، یعنی دا د پاکستان وروستۍ هڅه او کوششونه دي چې اوس غواړي د دې څخه استفاده وکړي چې اوسنی حکومت په نړیواله سطح په رسمیت نه ده پیژندل شوی، اوسنی حکومت د نړیوالو تر فشار لاندې ده، اوسنی حکومت نوی ده، هغه ډېر وخت یې نه کېږي، د دې څخه په استفادې سره غواړي چې ځینې تحرکات په فرضي کرښه باندې رامنځته کړي، ځینې بې ځایه تورونه چې موږ ورته بې ځایه تورونه وایي، ځکه چې مستند او هغه اسناد چې نه وي موجود، هغه تور ده، او دغه تور بیخي بې ځایه تور ده، دغه تورونه را وړاندې کړي او په نړیوال سټیج مطرح کړي، په نړیواله میډیا یې مطرح کړي، او د هغې دپاره د دوی نړیوال لابیګران او نړیوال ډونران منتاسفانه چې د دوی تر ټولو ستر هغه پایه همغه ده او د هغه بازوی هم همغه ده، هغه بیا دوی دپاره لابي کوي، او هغه هم غواړي چې د دې په ځای چې دلته منطقه کې حضور ولري، د دې هغه زرګونو مایله لرې دلته راشي، دوی هغه وکړي، په ډېر اسانه باندې د پاکستان جغرافیه هم وکاروي، د پاکستان اردو هم وکاروي، د پاکستان اډې هم وکاروي، او تر څو وکولی شي په منطقه کې هغه سترې قدرتي لوبې چې دي هغه هم په کنټرول کې، په افغانستان باندې اوسني حکومت باندې فشار هم راوړي، او ځینې غوښتنې او نامشو غوښتنې چې دي، سیاسي غوښتنې چې دي، مشارکت چې دغه نور مسایل چې د پردې تر شا شاید دوی مطرح کوي، د هغې دپاره هم ورڅخه استفاده وکړي. ستاسو پاند باندې څه ممکن دي، څه ترسره کړو؟ هغه وړاندېنې چې مثلا په تېر تاریخ کې پاکستان د افغاني حکومتونو په وړاندې باندې ترسره کړي دي، او په راتلونکي کې تخمین کېږي چې وبه سي، د مخنیوي لپاره څه کول پکار دي؟ ګورئ، بیا هم څه بیا یم چې هغه قام یا هغه کورنۍ یا هغه ملت چې خپل سیندونه یې په مخ روان دی، دشت یې پر روان دی، او دشت یې وچې دي، مگر هم دای دی گدایی لاس تر آسمان وګو دی، او دیوې ډوډۍ ته سرګردان دی، دا څوک دی؟ دا موږ یو. ګران ګوري، که چیرې موږ وغواړو افغانستان په پنځه کلو کې ثابته سوله، سردار محمد داود خان په دریو کالو ریاست جمهوری کې د یان دیارلس او پنځه پنځوسم کې، دوه پنځوسم کې دی قدرت ته رسېدلی، په پنځه پنځوسم کې تاسو ورسئ وزارت مالیه وګورئ، د افغانستان عایدات
او مصارف مساوي شوی وو، یعنی من خود کفایه ته روان وم. که چیرې واقعا افغانان وغواړي نور د پردو شعارونه او د پردو ټوپکې په ځای پرېږدئ، قلم راپورته کوئ، پوهنتونونو ته منډې ووهئ. زه یایم چې په 15 کلو کې افغانستان د یوه نوي ښایسته اقتصادي بڼه په سیمه کې یو ډېر د ښکلي اقتصاد خاوندان په سیمه کې به افغانان وي. د افغانانو له ادرسه به ډېر غریب ملکونه به د ښکلي ژوندانه او د ښه اقتصاد او د کاروبار خاوندان به شي. خو ای کاشکې نور موږ باندې نور دغه د جهاد او د وشنې او د تباهۍ نوي جګړې د غربي او د شرقي نړۍ قربانیان نه سو. دغه نه ځان وژغورئ. افغانستان یو اوبه مدیریت کوي، یو اوبه عربان یې درته تیل درکوي او تاسې اوبه ورکوي. زه وایم چې د افغانستان 100 میلیونه نفوس ته هر کور ته یې کوپن ورکوئ، سو چې دا د کوپن وړه غوړې هر څه به درته راځي. مګر خدای ته وګوره، نو ټوپک ته لاس ماچوئ، ټوپک تباهي ده، ټوپک د پردي غلامۍ ته مباسي ده. اوس پنجابیان غواړي چې موږ ورته غلام پاتې شو، زموږ جغرافیه د دوی شپږمه صوبه پاتې شي، او داسې یو په نامه یو نظام ولرو موږ چې هغه نظام د ځان هم خبر نه او د ولس هم، او دوی زموږ په خارجي بیس کې هم زموږ د سیاست او په داخلي بیس کې هم زموږ د سیاست مخته یا مسؤولین دوی شي. نو زما له نظره یو وحدت ملي، یووالی د وطن جوړولو او د دغه وطن د ترقۍ او د پرمختګ لپاره نور چپ ته که راستئ، که مجاهد دی او که ملا دی، راځئ چې دغه ووایو چې د خپل وطن نور جوړوو، دا قام سیالوو. نور دا قام مه پرېږدئ چې لاسې د پردو ټوپکې واخلي او په $100 او په $50 باندې دوی بېچارهګان خپل ژوند تباه کړي، او بیا نومې کېږي چې ولا پلانۍ خو ما یو قوت ته ماته ورکړې. نه، راځئ چې موږ ځانونه جوړ کړو، بیا پنجابۍ مات کړو، بیا ایرانۍ په ځای کېنوو چې نه وروره، دا زما جغرافیا دی، دا زما خاوره دی، دا زما ملت دی. که زما د ملت سر غوڅی، ستا د ملت سر غوڅېږي. تاسې وګورئ په موږ څونه بېرحمانه د وژنې باندې روان، پنجابۍ مې وژني، ولاکه دنیا غږ تم پورته کوي. ایرانیان بهانې جوړوي، افغانان په دار جګوي، ولاکه څوک غږ پورته کوي. په دغه ترکان چې تاسې ګورئ په دې بحرونو کې، دا زموږ انسانان ولا په لاس وژني، یعنې چې تر هغه ځایه پورې بېچارهګان د ډوډۍ پسې منډې وهي، بیا هم هغه د انساني کرامات نه هم ورسره برخورد نه کوي. نو دا زموږ او ستاسو دنده ده، دا د افغانانو دنده ده چې راځئ یو په بل باندې سره جګړه شو، چې خیره که ما پرون اشتباه کړې ده، نور مې وبخه، راځئ چې دا وطن سره جوړ کړو. دا خپل ډاکتران، دا خپل انجینران، دا خپل دانشمندان، دا خپل جنرالان، دا خپل مسلکي کدرونه ټول راټول کړي، او دا تعهد وکړي قرآن کې دی چې موږ د خپل وطن ته به وفاداره، د خپل وطن جوړولو ته به وفاداره یو، موږ دا وطن به جوړوو تر څو چې موږ او تاسې جوړ کړو. پردی نشه ګورې، نه روسانو جوړه کړله، نه غربیانو، نه امریکایانو، نه پنجابیانو. دوی خو وایي چې وروره پرېږده چې دا کڼوالۍ، او په دې کڼواله کې دوی خپله لوبه وکړي، او د دغه لوبې نه پنجابیان زموږ په وینو باندې د دوی عصومي پټۍ وچرخېږي، او د دوی ژوندانه او اقتصاد روانی. نو راځئ دغه زموږ دنده ده. فکر کوم چې دغه موږ بهترینه اسلامي او افغاني او هغه انساني دنده به همدغه وي چې یووالی. کور په ډېر زیاته مننه کوم درنو مېلمنو نړۍ مننه چې موږ سره په پروګرام کې ملتیا وکړله، او په همدې ترتیب سره له تاسو عزتمندو لیدونکو څخه هم یوه نړۍ مننه.